د پاکستان مسلم لیگ نون صوبایي مشر امیر مقام ویلي دي چې د نیازي حکومت ولس ته کم د دروغو شنه باغونه ښودلي نن هغه عوامو په خپلو سترګو لیدلي دي چې د دغه حکومت تشې دعوې دي. سوات کوزه بانډه کې شمولیتي جلسې ته وینا کې ویل چې موجوده نالایقه حکومت د ملک دپاره سیکیورټي ریسک جوړ شوی دی ځکه نن هر تن د ګرانۍ او بېروزګارۍ د لاسه مشکلاتو کې راګیر دی. احتساب یو رټه تقریر یاد کړه چوروں کو نہیں چھوڑوں گا انارو نہیں دوں گا گوٹائے پا ذہن کرا کہ پا کنٹینر لاڑو کرے کنٹینر درا کشوے دے ذہن آگا کنٹینر والا دے دا نگوری ٹول خلق استاس رو لاڑ لی تا چی چاہتا خلوئے ہوئی دا پاکستان خدمت کرے دا اللہ تعالیٰ احسان دے او دو سا پوری دے بچائی وہ پائی ثابتہ نکلا ستاپ خلق ستاپ دور کیے چینی چور خوستا سر اولاد لیجی بار بھومن روپے پٹک لیتا سر پا کمیشن کے شریکو آٹا چور خوستا سر اولاد لی اور دوائی چور تاسو جی دوائی آلائے سنگ چپا کی داغا وزرا مولویسو پا دوائیانو کی ام خلاق کول 2 نمبری کول آغستا سر اولاد لی